سلامونه ګرانو کتونکو یله لره جوړ او رو خوشاله بیاستی خوشاله اوسی څنګه یاستی دا چې دی دا د میټرو بازار دی د لاور د اسلام آباد په میان کې زما لاور ته چکر وم لږ نور خوند اخم هغه خوند پر کم سویا د اسلام آباد ای دلته دونه ګرانی ده په تیلۍ کې مشان واچول پاپړ بسکټ و کیک وغیره وغیره و اتشانو په لګټ کړ نو سړی زموږ رنګه کیسه د هغسې ورالم تیوی سور پوې بس بېرته مو یو پر خپل ځای کښېښلو بس دا کیسه ختم سودا ماته نو دوا کوي کنه کوي موږ دې لاور نه روان ایدونه خاموشه کوچونه دې بې دوا هم رسر دوا غزموش کوچونه غواړي هغه او ستاسې دکه کوستا ایدونه خاموشه سیکورټي یې ده وروره انجونې دي کیکونه شان بوتلان هر شی راوړي موږ له پخته د کوچه بیا دونه بې خوله نجلۍ ده یاره دی سپرشله یا نجونې موږ څه کوو مطلب یې لاغه ده دوی سیسټم در ښایم هغه ډرایور یې دونې ځان تړلی دی دوه سوه پټې یې په ځان کې بندې کړي دي ګه سره د اکسیډنټو د بل شي خطره نسته په کې از موږ و بسانو ته په چیته دغه سي دغه اور کړی دي غیر زوري استعمال کړی چا نه دي ته دا مخه ته دا وخه چورت نه کیوي بس به ډرایور له خوبه راغلی ها ټیک دی ښه خبر ده خوب هم لازمي شی دی چا له ورسې نو وای خوب سي درسې بالښت نه غواړي زړه سي مین سي ښایست نه یا مڼه دا ګرشان غواړي دا یې لا الټه مثالونه دي خوب خپل ځای دی د مینتوب خپل ځای دی د هر شي خپل ځای دی بس خوشحاله اوسئ سفر خو مو په مخه دی